دو پاکستان پیپلز پارٹی ضلع ملکنڈ مشران هم په ازادي مارچ کې په ګڼ تعداد سره د ګډون اعلان کړی دی او ویلي دي چې یو دیرشم اکتوبر به د موجوده حکومت اخري ورځ ثابته وو. حکومت له پکارې چې اخلاقي طور په خپله مستعفي شي، ځکه چې پی ټی آی حکومت په خپلو ټولو وعدو کې ناکامه شوی دی. دا وینا پخوانی د صوبایي اسمبلی غړي سید محمد علي شاه د ملکنډ ټریډ یونین صدر ظهور خان په شمول نور مقررینو په څخه کوټ کې یوې غونډې ته د وینا په موقع کړې ده. مقررینو ویل چې ملک آی ایم ایف ته حواله کړې شوې دي او د سازش لاندې د سټیټ بینک په شمول د ادارو د غټو غټو څوکو لپاره د بهرنیو د ماهرینو په نوم کسان راغوښتل شوي دي چې د ملک او ولس د ښېګړې هیڅ سوچ نه لري او هره ورځ په ولس د نوي ټیکسونو لګولو منصوبې جوړوي چې له وجې د ولس ژوند د سختو سره مخ شوی دی. دوی دا هم ویلي که موجوده حکومت له نور وخت ورکړی شو نو په کلي کلي او کور په کور به د رزق لپاره خلک په غلاګانو او ډاکو اچولو مجبور شي. د دوی دا هم ویلي چې عمران خان د قام د ټولو سیاسي مشرانو سره سره علما کرامو تعلق چې کومه لهجه او الفاظ استعمالوي دا انتهایی نامناسب دي.